ان کتونکو نن زیناریه پرستا سو کوربا لګي احساس پکاره پروگرام سره نن ډيلي خار کې تاسو خامہ حاضر يم او نن تاسو ته د اوديسي سیلاب زده خاندان سره ملاقات کول غواړم چې هغه تاسو ویني د وسه پورې اما بخل هو اته ورځې وشوي چې هغه سیلاب والی دا هغو دوه کمرې وړي دي او د هغه سه لکه په دې کمرې کې څه وو هغه بلام ته راغل څه وړي دي او بل هغه د دې والونو نه مکمل هغه خښتې او هغه بلاکونه هغه هم په سیند ته برباد کړي دي نو زه ستاسو ملاقات ته خلکو سره کوم کو تاسو اسکرین پر شیشه ای نه دا کم تباشه کور دی په سیلاب کې تاسو په مخامخ دی او موږ اوس د هغې کوم اوسیدونکي د هغو سره د دې حالات او احوال معلومو چې آیا دا څنګه دا مشکلات دوته راغلو دا دو دا کور یې وړو بله چې دوته څه میلاو شو که میلاو نه شو وزیر اعلی خو ډېر دورې وکړې د سوات او په هر ځای کې هغه وایي چې ما متاثرین ته مال ورسو 15 لاکه مړی ته او 1 لاکه زخمی ته نو آیا چې د چا کور راتاو شوی دی هغه له 100 ورکړو راځئ کته السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو څه نوم دی؟ زما نور الهدا. او دا کور چې دی ستاسو دی کنه؟ نه جی دا د دې ملګري د شهرزادې نوم دی. ها ها. او دی پکې پاتې کیږي. صحیح دی. دا نه دا دوه کمرې وړي دي. ها. دې ته دا وټه وا سراسری دا وټه وا دغه وټه چې والی وا دغه ټیکدار نوم اوس موږ له ناراضي او هغه راغی دا روغه وټه ورانه کړه او موږ هغه وټه وو هغه وټه لې ګټه وړه وړه او په دې چې موږ بل وټه کوو تر اوسه پورې نه بل وټه وشوه او نه یې د دې ځای ګټه چې شته وردې خوا چې زړه وټه محکمه وه سیند ته لېږولې جو هغه وټه ورانه کړه د هغې په وجه باندې د دې سیلاب زده دوه کمرې کور چې دی دا وغورځېدو او دا سین جو په مخه د هر سره د اندازه تاسو وینئ او د دې وټې چې دی نو بیا ابتتام شوی دا په دې مخ کورځو کې چې دی مولا سید دلی راغلی وو د ډیلي ته هغه وایي چې په دې باندې 10 ملیون روپۍ موږ لګولي دي خو هغو دغه ونه کړه چې دې راغلی وی د دې ځای تماشه کړی وی چې یاره دا وټه په کم ځای کې شوي او دې له موږ دلی پر جوړو دا وټه موږ ځکه ورانو نو هغه وټه ده لا تر اوسه پورې لا نه ده والی شوي دا ستاسو سره دا واده چا کړو چې دا وټه تاسو ته جوړه دا وټه چې جوړوله د دې هغه ټیکادار کړي ده ټیکادار کړي هاں او لکه ستاسو وټه جوړه نه شوه کله پرس کړ دا وټه جوړه شوی وی چې دا وټه جوړه شوی دا کور به بچی وو او کارونه الله دي خو دا بچی چې دا شته نه ورانه کړی انشاءالله دا به بچی وو دا به نه وړی خو چې دا شته ځای نه وران کړی کورونه دی په دې لینډ باندې دا 15 شپږ کورونه دي دا 15 شپږ کورونه دي دا یو تېلو کوټې راوتی نور دا په دې یو لینډ باندې دي کو دا وټه چې ادیزی نه وړه نو دا نور کورونه هم کو داسې سیلاب راغی دا نور مړي واده وکړې وه چې موږ دا ورانه وو په دې باندې موږ بله وټه کوو هغه بله وټه دې پرې وکړی شي او د دې غریب سره دې امداد وکړی شي میاشتې وشوې چې دغه وټه جوړه شوې ده په کار وه چې دې په دې څلور میاشتې کې دې وسوم په دې باندې هم کار شروع کړی وی نو په دې خو هغو کار شروع نه کړو او د هغې وټې چې دی د هغې ابتتاح شوې ده د هغو نه دا مطالبه کوم چې دلې شپږ اووه کورونه نور هم دي زر ته زره دي زما د اته دا خواست دی چې دا ځای چې وران کړی دی د ټیکادارو د هغه سره دې حساب وکړی شي او دا وټه دې موږ له په دې باندې ووایي ځکه چې یو دا ونه شوه نو راتلونکي دغه له به دا 15 شپږ کورونه دي دا به ویسي دا هم ډېر په خطره کې دي طالب هم نشته دی موږ ته چې دی دا وټه ووکي جو دا هر هر څه دي دا 15 شپږ اووه کورونه دا به نور بچي کور چې لکه وړی دی سیلاب وړی دی که نه اته ورځې مخکې دا ستاسو دی دا وجي دا زمونږ دی تاسو د دې په حواله څه وایې د دې حواله دا وایو که نو چې دلته دا وټه وه زړه وټه پرته وه هغه ټیکادار راغی زړه وټه یې تچوته کړه او زه یې موږ د ډډ پاتې کړو دا موږ بیا جوړو پای کې چې دا کله دا سیند راغی دا سیلاب باران نه شو سیند چې راغی دا شی بیې وړو غزارې کړو دوه کمرې وې سامانونه هر څه پکې پراته وو او موږ تقریبا صدرې څلور 15 شپې بار هم وکړې یو ځای بل ځای سامانونه یو څه په یو ځای په لارو کې بل ځای کې یخو دي که نه او واپسې کې چې اوس رالو اوس لګالل نو نه څوک تپوس لر راغلي یاره چې دا څنګه چل شوی څنګه نه دی او نور خو موږ د خبرو چل نه راځي نه پوهېږو اوټ خو دغه عمران خان له ورکړی دی نور څوک دي نو یو قسم ستاسو هیڅوک هم نه دي راغلی مړه چې دلته دا څوک شته وکړه او د دې پاکستان اوسیدونکي او د ډیلی
مونږ سره وادي شو وی چې لکه تاسو ته بدی دلته موټه کوي او برابر تم کوي نه دغه خوشی ده پارٹی غداریا نه له وزګار شي یا هر سچ دي مونږ نه اشته ګټي ویوړي تکم لوي دلی واټه جو ناغیم خو پورا سپورټ کو زمو خو هغه غسین چراغ جو هغه خو داغه واټه لا مبر واټه لوړي هغه واټه ورانه کړي وای بدی وځي دا کور وګور جاو امنګ هم بهر شپه کړي والا کله خپل کور نه وتی لکه ډیر سخت خطر مهرباني نه وکي زمو سو تپوس کړي دی واټه چې لګا مونږ ته دا واټه وشي نو شو جو بیا کور نه بیا چې سیلاب راغی جو په مخه کړي وي ګرام کتونکو تاسو د سیلاب زده دا خبرې واورېدي او د هغو خوا او شا کې اوسېدونکي کورونو د هغو خبرې مو واورېدي او ډېر څه نقصان وشو هغوی زه چې په دې نقصان نه یم خو آینده دې دا وټه ووالی شي چې دې وټې په وجه باندې دا شپږ اووه کورونه نور هم دي هلته آباد او دا وټه ونه والی شوه نو کېدای شي دا کورونه هم د سیند او د دریاب ښکار شي نو تاسو د دوی دا درد واورېدو زه اعلی حکامو ته کم چې د دې ځي وګړي دي دوی منتخب کړي دي د هغو دا فرض دی چې د دوی تپوس وکړي او د دوی دا کمه دغه چې منظوره شوې ده دا وټه دا زر تر زره په دې باندې کار جاری شي او زه اجازه غواړم کیمرامین جان محمد سره د عوامي پیغام نیوز سلام.